تازه خبر پاکستان مل یعقوب ته تازه پیغام ورکړ. پاکستان وای د ټي ټي پی خالی سلا کول د طالبانو مسولیت دی. آصف دورانی تازه څه ویلی او کومې څرګندونې کړي؟ پاکستان ولې خپل امنیت نشي ساتلی او ولې پړه پر افغان طالبان واچوي؟ په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف دورانی وایي چې په افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان وسلوالې ډلې نږدې 6000 وسلوال حضور لري چې د پاکستان په سرحدي سیمو باندې په بریدونو کې لاس لري. آصف دورانی د ام بي زي ډر لانچ په نوم د 15 پخوانیو پاکستانی سفیرانو لخوا جوړې شوې رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې په افغانستان کې مش د تحریک طالبان پاکستان وسلوال سرحد وراوړي او په بریدونو کې پاکستانی امنیتي منصوبین په نښه کوي چې دا مسله نه یوازې د پاکستان لپاره د اندېښنې وړ مسله ده بلکې د افغانستان سره د پاکستان په اړیکو هم اغیز کوي. ښاغلي دوراني وویل د افغانستان اوسني واکداران ادعا کوي چې سوله ټینګه شوې، فساد له منځه تللی او د جرمونو کچه ټیټه شوې ده. افغانستان کې سوله د پاکستان لپاره په یو ډیر بد خوب بدله شوې د دې لپاره چې افغانستان کې کومو کسانو ته پناه ورکړل شوي په پاکستان کې بریدونه ترسره کوي. آصف دورانی د پاکستان د لنډمهاله حکومت د صدراعظم د تیرې اونۍ څرګندونې بیا تکرار کړې او ویې ویل چې له کوم وخت څخه چې طالبان په افغانستان کې واک ته رسېدلي په پاکستان کې د ترهاګریزو بریدونو کې 50% او په ځانمرګو بریدونو کې 500% زیاتوالی راغلی دی. هغه وویل چې دا مسله د پاکستان لپاره د اندېښنې وړ مسله ده. آصف دورانی وویل چې د تحریک طالبان پاکستان مهارول او د هغوی بې وسلې کول د طالبانو د حکومت مسولیت دی. ښاغلي دورانی وویل زموږ لپاره ټي ټي پی یو مسله ده ځکه هغوی په افغانستان کې دي. د همدې له امله د هغوی مهارول او خالی سلا کول د افغانستان د حکومت مسولیت دی. افغان حکومت تر اوسه افغانستان لپاره د پاکستان د ځانګړي استازي آصف دورانی دغو څرګندونو ته لا غبرګون نه دی ښودلی، خو د دې له مخه د افغان حکومت ویان ذبیح الله مجاهد د پاکستان د لنډمهاله حکومت صدراعظم انور الحق کاکړ تقریبا ورته څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي وه چې پاکستان باید خپل کورني مسایل په خپله حل کړي او د خپلو ناکامیو ملامتي افغانستان ته راجې نه کړي. ښاغلي کاکړ تېره اونۍ خبریالانو ته وویل چې د روان 2023 کال په سر کې یو پاکستاني لوړپوړي پلاوي کابل ته د سفر پر مهال د افغان حکومت څخه غوښتي وه چې د پاکستان او تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پی ترمنځ د یو انتخاب کړي. ښاغلي مجاهد د پاکستان د لنډمهاله حکومت صدراعظم څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي وه چې هیڅ ډلې ته اجازه نه ورکول کېږي چې د افغانستان له خاورې څخه د پاکستان پر ضد کار واخلي. ذبیح الله مجاهد په یوه اعلامیه کې ویلي وه چې افغانستان په پاکستان کې دننه د امن د ټینګولو مسولیت نه لري او د هغه په وینا پاکستان باید خپل کورني مسایل په خپله حل کړي او د خپلو ناکامیو ملامتي افغانستان ته راجې نه کړي. د مجاهد په وینا په افغانستان کې د اسلامي امارت د حکومت له رامنځته کېدو وروسته په پاکستان کې ناامني زیاته شوې. د دې دلیل نشي کېدای چې ګڼې موږ به د پاکستان د ناامنیو تر شا یو.